صحیح دا ایکشن فلم هم زه کله کله چلی خو دا نه چې په یو رنگ دی بس دا ټول فلمونه وي چې کله ایکشن فلمونه شروع شي نو تش ایکشن فلمونه وي چې کله سوشل فلمونه شروع شي نو بیا صرف په هغه ډګر فلمونه جوړیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران قدرمند استاد اور استاد ملګری دیهانم ادا وخت تاسو ګورئ اتحاد ټی وی کاټلن قدرمند راغلم لاهور ته او پسنګ زما یو خستا اداکار هدایتکار پروډوسر او یو ینګ یو خستا اداکار ناسته ارباز خان ډیر خوشاله ما او السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. رسنګ رسنګ ښه الله ډیر کرم جی ډیر مننه چې څومره ټیم راکو به کی سر تاسو فلم نل ته مطلب روان دی فلم جوړیږي دیواله تاسو یې سر بس دا فلم د عشق یو لیونتوب او د دینه وړاندې دی ټیم یو فلم جوړ کړو عشق خانه خراب ډېر هیټ و اے کے خان صاحب ډایریکټر دی او عاصم جانی او امان د پروڈوسران دی نو بس د دې غریبانو مطلب د حالات کې هم کوشش کوي نو دا د دې فلم ټریډ سره مینه ده نو لومبے فلم خو ان شاء الله دا به مخوی د خیر سر چې موږ الله دې بدر سی بوګ دغه نه پسی برو نو تاسو دغه مقام حاصل کړی او ډیر خوشاله یو چې دغه څنګه ینګ دا کاراکټر او دا ټول مطلب هغه فلو کوالټی پکې ده دا اوس تاسو کوم مخکې فلم ریلیز شو سر دا میلما ډیر کلچر والا ډیر خپل فلم دي سر ډیر وخت پس د سی فلم راغی سوال غوړي سر بالکل جی اصل کې خو مونږ اکثر د کلتور خبره کوو نو هغه کې مطلب دا دی چې د پښتون کلتور صرف ټوپک او ډز ډز خو نه دی نو میلمه یو داسې فلم و چې واقعي هغه کې دا سیزونه نه او یو ډېر سماجی او یو ډېر ښه فلم و نو داسې فلمونه پکار دي. صحیح دا ایکشن فلم هم زه کله کله چلی خو دا نه چې په یو رنگ دی بس دا ټول فلمونه وي چې کله ایکشن فلمونه شروع شي نو تش ایکشن فلمونه وي چې کله سوشل فلمونه شروع شي نو بیا صرف په هغه ډګر فلمونه جوړیږي نو هر رنگ فلم دی جوړیږي پکار دی سر مونږ جو ګور دا اے کے خان مطلب پختو چې کوم دغه دی ډایرکټران دی ډیر زیات کم دی دا ته کوم فلم کو اسکار کې دی کې اے کے خان ډایرکټر دی څه مخصوص سر دا فلم ما سره نو اے کے خان خ ډایرکټر دی ولنه دا دنه وړاندې ما یو فلم جوړ کړو او پہله ټیلی فلم نوم ډیر جوړ کړو نو مطلب دا دی چې سنس لري د سکرپټ سنس لري د میوزیک کہانی سنس لري آیا چې عوام څه غواړي نو ښه خبره ده. بل سر مونږ چې وګورو زوال لغلی مطلب سینماګانې ختم شوې هغه مینه محبت چې څومره خلکو به فلمونه کتل راتله ختم شو او ډیر زیات کم شو سر نو دا مخکې به څه کو دې باندې نو دا خو پوره دنیا کې ګورم کرونا په وجه چې کم حالات شروع شو لکه د انډیا انډسټری د دنیا ټولو کې غټ انډسټری هغه بنده وه تر اوسه بنده ده او الحمدلله چې واحد پښتو فلم انډسټری داسې ده چې دا په کرونا کې هم چلی ده که سموده بنده وه خو داسې نه وه بنده چې لکه دوه نیم کاله بالکل د بیخي سینماګانې بندې وي نو دا خو حالات پوره دنیا سره دي او د پښتو فلم خو لږ دا دی چې لږ سرکټې وړوکې دی او خلک هم غریب خلک دی که نه د کے پی کے نو هغه معاشي حالات لږ دغه شو د هغې په وجه لکه د سینما رخ چې کوم دی خلک کم کوي خو دا ان شاء الله مخکې به حالات خوشي راغی سر تاسو خو ډېر زیات فلمونه وکړه که نه ما خپل تاسو په اول قدم خو د اردو په فلم کې بنه جی اوړو مړو بنه زما اردو فلم هغې نه پس بیا پښتو ته راځي نه هغې نه پس پنجابي فلمونه بیا پښتو مننه جی.